محترم د حرامو نه مسلمان پکار دی چې ځان بچاو کی او حلال وخوري. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث مبارکه دی چې حلال او حرام الله پاک سره جدا کړی دی. هر شی معلوم دی، قرآن بیان کړی دی، احادیث مبارکه ده، دی تفصیل بیان کړی دی. پکار دی چې مسلمان په دې ځان خبر کی، مسلمان یې واوري، په خپلو غوږو کې کښیر دی. 24 ګنټې چې کومه زندگی موږ تاسې تیروو، په دې کې هر وخت مستحضر یي، دا سوچ زموږ فکر و مخته یي چې آیا دا شی حلال دی که حرام دی، آیا په دې سره چې زما غذا، زما خوراک، زما بدن غټیږي، دا ما جهنم ته بیایي که مې جنت ته بیایي، دا زما په دنیا کې کم نقصانات دي، په آخرت کې کم نقصانات دي. دا الله پاک سره جدا کړي دي چې حرام کمه دي او حلال کمه دي. او حتی حکم دا دی مسلمان ته، که ته مسلمان یې نو د مشتبه د هغه شي څخه چې شک پکې وي د هغه نه به هم ځان بچاوی. شک والا شی نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي د هغه څخه مسلمان په کار دی چې ځان بچاو کی. مثال یې ورکړی دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې یو شپانه خپل پسونه پیایي، خپل حیوانات مړیي په غره کې، په ځنګل کې، په باغونو کې، نو هلته یو علاقه وي د بادشاه د طرف څخه، د هغه وخت د حکمران د طرف څخه هغه مقرره کړي چې خبردار، د هغه علاقه ده چې په دې کې د حیواناتو څریدل، د حیواناتو مړول بندي د حکومت د طرف څخه. لکه بعضې علاقې سته چې حکومت پابندی لګولي، دلته شکار بندي، یهان پر شکار ممنوع ہے، لیکلي بورډونو بندي، بقاعده اعلان سوی چې دلته شکار کول منع دی. دارنګه یو چراګاوي، یو د خوراک ځای وي د حیواناتو، په هغه کې بادشاه حکم کړی وي چې دلته به خپل حیوانات عام انسانان نه راولي. نو هغه سړي ته، هغه شپانه ته چې هغه د بادشاه د منع کېدو باوجود هغه علاقې سره نږدې خپل پسونه، خپل حیوانات څریي، ګوري، هغه ته هر سړی وایي چې ته څه پاګل دي د ځانه جوړ کړی دی، دا ستا د پاګلتوب پاګل فن یو خبره ده چې ته دا علاقې ته ورځې، دا خطره ده چې ستا حیوانات ولاړ سي او د بادشاه چې کوم منع کړی علاقه ده هغه ته ورسي، نو دا به ستا دپاره بیا د سزا موجب ګرځي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم داسې مثال ورکړی دی چې د الله پاک دپاره هم داسې شیان سته چې هغه الله پاک منع کړی دي، داسې ممنوعات چې الله پاک منع کړی دي هغه چې دي حرام شیان دي، او مسلمان پکار دی چې و حرامو ته نږدې هم نسي ورکړي، د حرامو نه ځان ډېر لیرې وساتي، د حرامو نه ځان په ښه همت باندې بچاو کی. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اتقوا مواضع التهم، که ته مسلمان یې پکار دی چې ته د هغه ځایونو نه ځان بچاو کی چې د تهمت خطره وي پکې، پر تا باندې دا خطره وي چې پر تا باندې یو الزام، یو تور راسي، هغه که اخلاقي تور وي او که معاشي تور وي، هر قسم پر تا چې یو ټکی، یو دبا ستا د ذات د پاره جوړیږي، پکار دی چې د دې نه ځان بچاو کی. او د الله پاک د طرف څخه دا حکم دی چې د حرامو ځان بچاو کی، او د حرامو څخه ځان هغه وخت مسلمان بچاو ویسي چې هغه شکمن شیان د هغو نه هم مسلمان ځان لیرې کی. ځکه صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین دا عادت شریفه وه چې بې شماره شیان چې بظاهر به حلال وو، لیکن شک به ورباندې و چې دا به حرام کیدی سي، کیدی سي، په دې وجه د دې حرامو نه به ځان ساتی. سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه دا حکم دی، هغه وایي چې موږ داسې ډیر بې شماره شیان چې هغه به بظاهر حلال وو، لیکن خطره به وده دی چې حرام به وي، شک به پکشي وو، نو په سل کې اویا به موږ پرېښول. او عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایي چې داسې ډیر شیان چې په هغه کې به شک وو، نو په لسو کې به نه شیان چې شکمن وو، به ظاهر به حلال وو، لیکن کیدای سي چې دا به حرام وای، نو موږ به د هغه نه ځان بچاو.